السلام علیکم دوستانو الف خان شیرپو دنانا په فاونډیشن کې خزو سره سکول ټول حقیقت معلوم شو کغواړی چې تاسو یې هم وګورئ ویډیو تر اخره پورې وګورئ دوستانو په اسلام کې دا یو خبره ده چې تر څو پورې مو په سترګو باندې سنی ویلیدلې نو په هغه باندې یقین مکوي او شک پې مکوي ځکه چې شک په اسلام کې حرام دی خو دوستانو نن په انټرنیټ باندې دارنګي یو ویډیو اپلوډ شو چې ټول پښتانه ورته حیران شول ویډیو سپدې کې سموا چې جان حبیب د الف خان شیرپو فاونډیشن ته لاړو او هغه تک چې دې کله دننه شو چې وی قتل الف خان او هغه سره یو مشرخه زوا چې دې دوانه په فاونډیشن کې یوازې وو کله چې جان حبیب د الف خان شیرپو نه پښتنه وکړه چې دا خزه څوک ده نو الف خان ورته ویل چې ته وګوره داستا د مور پدې ده او هغه خزنې هم پښتنه وکړه چې تا ته تر اوسه پورې زموږ د فاونډیشن نه څه سملو شوې دي خو چې کله هغه خزې خپلې خبرې شروع کړې نو جان حبیب پدې کې خبره راواچوله او د هغې خبرې بندې کړې دوستانو کې دیشی دا ویډیو تاسو کې ډیرو کسانو کتلی هم وی او دا هم کې دیشی چې دا خزا جان حبیب را لګلی وی او د الف خان شیرپو بدنامولو د پاره داسې کار کړی وی دوستانو دا زه د خپل سوچ نه ویم دا رنګي هم کې دیشی دوستانو دا خبره هم په ذهن کې واچوي چې زنه الف خان په جنم او نه جان حبیب دا زما سرشتدار نه دی چې زه د یو طرف کوم یا د بل ما په خپل چینل کې الف خان په هم ویډیو غانې کړی دی او جان حبیب په هم سچ حقیقت وی زه به تاسو ته خیمه دوستانو کچری الف خان دا رنګي غلط کار کول هم خو جان حبیب لپکارو چې په د باندې پرده اچولې وا اول خو په دارنګي خلکو باندې پرده اچول پکار هم ندی خو الله تعالی وای چې تا په چا باندې یو پرده واچوله نو الله تعالی به پتا باندې سل پرده واچي دوستانو په اخره کې زه تاسو ته دا نصیحت کوم چې تاسو یو فاونډیشن لا هم پیسي مو ورکوي تاسو چې چاله هم پیسي ورکوي نو د ټولو نه اول تاسو خپل خپلوانو کې وګورئ که څوک غریبان وي نو تاسو هغوی له خیرات زکات ورکوئ کنی نو بیا په خپل گاونډ کې وګورئ دوستانو دا رنګي یو گاونډ او دا رنګي یو خاندان هم نشته چې په هغې کې غریب موجود نه وي نو مونږ او تاسو له پکار دي چې دا فاونډیشن یې پرېږدو که الف خان سنګه هم سړی دی غلط دی که صحیح دی مونږ له نه دي پکار چې مونږ دا رنګي کسانو له پیسې ورکو مونږ له پکار دي چې مونږ په خپل لاسو باندې یو غریب مستحق له پیسې ورکو او چې الله تعالی مونږ له په هغې باندې اجر راکړي دوستانو زه مسافرو ته یو خاص ریکویسټ کوم چې هغوی دې ځان سره پیسې جمع کوي او دا رنګې فاونډیشنو له دې نه ورکوي چې کله پاکستان ته راځي یو غریب او مستحق له دې ورکوي د دوی به هم زړه مطمئنېږي او د نورو خلکو به هم څه فایده کېږي نو دوستانو دا وه زموږ نننۍ ویډیو امید لرم چې تاسو به په دې ویډیو باندې پوه شوي یئ او تاسو به زما دې خبرو سره ملګرتیا هم کوئ نو که ویډیو هم خوښه وي نو ویډیو لایک کړئ او نورو ملګرو سره یې هم شیر کړئ او زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ چې همدغه رنګې نوې نوې معلومات د ټولو نه اول تاسو ته در رسي راتلونکي ویډیو پورې در تاسو نه اجازه غواړم د لوی خدای په امان چې دا فاونډیشن یې پرېږدو که الف خان سنګه هم سړی دی غلط دی که صحیح دی مونږ له نه دي پکار چې مونږ دارنګې کسانو